السلام علیکم ملګرو. نن د افغانستان او د نیدرلند میچ دی په شمول زما د ډیرو افغانانو بلکې د ټول افغانستان یو دوه ارمانونه دي. هغه سره شریکوم چې یاره کم ارمانونه دي، خو افغانستان ټیم ته نن ډیره غټه موقع ده. دغه ارمانونه د افغانستان د کرکټ فینز نن پوره کیږي په دې میچ کې. د ښو ټیمونو خلاف هم پوره کیږي، خو هلته مشکلات دی چې یاره بالران ډېر زیات تیز وي، د هغې سپین بالینګ د نور ټیمونو ډېر زیات مضبوط وي. د ښو ټیمونو مطلب استرالیا شو، افریقا شو، نیوزیلینډ شو، داسې انګلینډ شو، خو هغې خلاف دغه ارمانونه هم پوره کیږي. خو کمتره وخت نن ډېره غټه موقع ده د نیدرلند سره چې کوم میچ دی په دې کې د افغانستان د کرکټ فینز دغه دوه ارمانونه پوره کېدای شي. اول دا چې په شمول زما د ټول افغانستان د ټول افغانانو دغه ارمان دی چې د افغانستان د سایډ نه د افغانستان د بیټسمنانو د طرف نه په ون ډے ورلډ کپ کې سریزه نشته چې یو بیټسمن پکې سریزه ووایي، نو دغه زما هم ډېر زیات ارمان دی او د نور افغانستان کرکټ فینز به هم ارمان چې په ون ډے ورلډ کپ کې د افغان لوبغاړو سریزه راشي. د دې نه مخکې مطلب یو بیټسمن پکې سریزه ووایي چې یاره تر اوسه پورې د افغانستان د بیټسمنانو سریزه په دې ورلډ کپ کې نشته دی. 7 هایست سکور کړی دی ابراهیم ځدران د پاکستان خلاف چې هلته هغه بدقسمتۍ نه اوټ شو په 7 سکور باندې. یو بیټسمن نن خامخا سریزه ووایي، یا دوه بیټسمنان هم کولی شي، ابراهیم ځدران په شان بیټسمنان، رحمت شاه په شان بیټسمنان انشاءالله چې دی پر بال سکور کوي. ګربت ته ډېره غټه موقع ده چې سریزه ووایي د نیدرلند خلاف. او دویم دا چې یاره د ټول افغانانو دغه ارمان دی په شمول زما چې یاره 300 پلس سکور افغانستان په ورلډ کپ کې جوړ کړي. اوسه پورې افغانستان په ورلډ کپ کې 300 سکور نه دي کړي، مطلب په ورلډ کپ کې نور په ون ډے میچونو کې کړي. د هغې نه علاوه خو 206 پورې هایست سکور دی دا د ویسټ انډیز خلاف شوي دي، په تېرو ورلډ کپونو کې شوي دي. د افغانستان ټیم ته ډېره غټه موقع ده چې یاره په ښه رنټ سره میچ وګټي، ځان له رنټ هم ښه کړي. او دغه دوه ارمانونه پکې د افغانستان د کرکټ فینز د ټول افغانانو پوره شي چې یاره 300 پلس سکور افغانستان کراس کړي. او یو بیټسمن پکې یا دوه بیټسمنان پکې سریزه ووایي. که دوه بیټسمنان ووایي لا ښه ده، خو یو بیټسمن چې سریزه ووایي چې په ورلډ کپ کې د افغانستان د بیټسمنانو سریزه راشي چې یاره تر اوسه پورې د افغانستان د بیټسمنانو په ورلډ کپ کې سریزه نشته دی، نیمې سریزې ډېرې زیاتې دي. او دغه ارمان په شمول زما د ټول افغانانو په زړه کې پروت دی. نو دعاګانې مې کوم چې نن نیدرلند انشاءالله افغانستان میچ هم وګټي او په ښه رنټ سره هم وګټي او 300 پلس سکور هم افغانستان ټیم وکړي او کم از کم چې یو بیټسمن دوه بیټسمن پکې نن سریز هم وایلی شي انشاءالله چې لږه خواري وکړي. نو دغه په شمول زما د ټول افغانانو ارمان دی چې افغانستان ټیم په ورلډ کپ کې 300 پلس سکور وکړي او یو بیټسمن پکې سریز راولي چې افغانستان بیټسمنانو په ورلډ کپ کې سریز نشته دی. د ویډیو کتلو ډېره مننه. د افغانستان د بریا په هیله باندې ډېر دعاګانې کوو چې نن میچ افغانستان وګټي، افغانستان به 8 پوینټونه شي او په ټیبل کې به ډېر په بهترین مقام سره افغانستان شي، د استرالیا نیوزیلینډ سره به برابر شي. نو دعاګانې به کوو دوستانو، دعاګانې به کوو د افغانستان د بریا په هیله باندې. زموږ هغه پیج د سرفالو کوي نور کرکټ تازه معلوماتو لپاره تاسو هم راسره خپله رایه ضرور په کمنټ کې شریکه کړئ چې افغانستان به نن اولنی بیټینګ ښیي که دویم بیټینګ به ښیي. اولنی بیټینګ وکړي څومره سکور پکار دی، دویم بیټینګ وکړي څومره سکور باندې نیدرلند ټیم آوټ کول پکار دي. نو خپله رایه موږ سره ضرور په کمنټ کې شریکه کړئ، زموږ دغه ویډیو لایک هم کړئ او د نور ملګرو سره ضرور شریکه کړئ چې زموږ د زړه ارمانونه دغه دوه دي چې دغه هم الله په پوره کړي. دوستانو د جمعې مبارکه ورځ ده، دغه ویډیو زیات نه زیات شریک کړئ چې ډېر ملګري خبر شي او ډېرې دعاګانې وکړي تر 1 بجې پورې، تر 2 بجو پورې د میچ شروع کېدو پورې دغه ویډیو زیات نه زیات شیر کړئ چې ډېر ملګري خبر شي، چې ملګري دعاګانې وکړي چې نور خو خپله لري د الله په امان.